زړه مې واچوه پتال کې، د جومات کوڅې له لاړم، د ملا په خو مې کېښود. ما وې دا مې صدقه ده، دا چې څومره زه پوهېږم تاها په یاسینو، دا چې څومره ښکته تلی شي په سجدا زما جبینو، دا چې څومره اخلي نور دا زما خاکی وجود، دا چې څومره زما جبا شي سکلی انګبینو. ملا مخ زما نه واړو، ویدا سدی ستا تالی کې، نه پولاو دی نه فرنی دا، نه حلوا نه فالو دا دا. وی شر ظاہر گوری او ظاہرات فاسکی، دا دا رب سرا دا منی تارا خستی سا کسا دا. یرا یرا دا کہارنا دا ایمان اصلی حسادا، دا جنونو دا جانانو ستا سمح ملا فلسفا دا. زلدی کیک دا پسینکی دلتا رنگو لباس راوڑا، ستا شراب دلتا حرام دی شربت راوڑا گلاس راوڑا. ما خپل تال ډکتا خوبونو د قاضی دربار لایوړو، وړو کې لال میرا اوچت کو تار خانه عمر لایوړو. ما وی اے دخو او بدو اے د تور سپینو خانا، دا ډاله زما قبولا پنا مکړه د جانانا. قاضی کې ناست پتا خپل پس پین سر دستار کې خود، پیولا سے تو پکے خوا پولا سے حسار کے خود. تلائی پور تد من تکڑا، یو خوا دی یو خوا مطالو، یو خوا شورو کمزورے وی بل خوا جمی و کمالو، یو خوا کلو دلیلو نوستی و نجلالو، بل خواڑن غند تلاشو رکب خود غند خیالو. ما وی دا لیون تو واخلا او خپل قلب تا لکڑا، ما وی دا زما خمار دا خپل علم کٹ ما لکڑا. ما وی اے دا انصاف ربا دا دا رکو منزل گورا، ما وی اے دا طول میرا دا بی طول تلل گورا. قاضی سترگ کڑل پٹے چنڈ بند مفریشانا، وی افسوس زمان رکتی دا چت غوار زمانا. زو خزوریم دا انسانو ز سرور دا آدم نیم، ما دی سپینو تور اغستی دا مستے دا گلستانا. ز تور وینم او سپین وینم بس زما دغه کیسه ده، دغه ټول زما امید دی دا تلل می فلسفه ده. فلسفی د ملک ولاړو و چاپیره ترې علم، د خود سپین مشال پلاس کې جدا کول یې زیات او کم. فکر تیز نظر باریک دلیلو نکلک می خونا، دا منطق پا پاٹ کو و روان پا برسم. ماوی اے دا ہوش و عقل درنا بل مشالا، یو بی خود علی ونی دی ہر یو سازی دا ماتم. ستا دا پوہی دا دریابنا یو قطر در نغواڑی، سا سواب دا خندہ غواڑی س مطلب غواڑی دوم. فلسفی کڑی سترگی پورتا خلا، مسکے سترگی رو خانا،
خړی خړی د غم لړی پکې راغلی ناګهانا. اے زما غمگین زویا خیشت وجود لری نسوری داد نور بحل گوری چی پپٹو سترگو گوری علم سپین رو خان مشال دی خوپری نشلی دی ستوری د نور سترگی دی پزلکی د نورونو دنیا گوری سمندر د خیش سوک گیر کری دا منطق پا کزڑی کی دا غمباد دی چانی ولی تول دا تلی او دڑی وی دا خود پا می خانا کی ستا دا سکلو شراب نیشتا چی دا بینی ساس پی اوری دلتا غرباب نیشتا ستا نظر جدا نظر دی ستا جهان جدا جهانو تاکی وینا دا مجنون دا ستا نصیب تا بیابانو ستا مستے وحی ٹالونا پخندا دا بڑے ٹال کی دا حلال پنری خط کی وی شنڈے دا جانانو لیونیا لیونیا دا ٹول قل زما واخلا خو بدل کرا لراکڑا یو قطر دا خپل ارمانو ستا دا اوخ کنا قربان شم ستا دردونو دا پس خیگم چی پا دوارو کی خمار دی دا خوبونو دا جانانو دا چی مخت دنیا وارو دنیا چغی کڑی پاگل دی تا تاوان کی گٹا وکڑا مونگ پا گٹا کی تاوانو چی جوندون دا خیش تالشی غم تش غم شی دا دل بر سمر مستی هر قدم شی هر نظر سمر روخان راوڑا راوڑا زلدی راوڑا چی زب پزلگی خلکم هر ارمان خمار دی مستی هر وصف صدا راک راک چی جوندیشم وی دا مرگ یرا مرگ دی جن ارمان دی او جانان دی کو امید کی تل و صدا وایا وایا سمرا مستا دا دل برد شان کی صدا دا جنون و دا جانان دا س عجب فلسفہ دا ماخ پل زلاز کی راغن کو تورش پیو غم لیوڑو دا ماخام تیارا کی رک کو دا سبا شبنم لیوڑو اس یو زیم یو ارمان دی دا جانان دا شان کی صدا اڑکی گلولوی خزان دی یو امید یو تلو صدا ما مرگی تا شورو کڑی دا جوندن دا خیش کی صدا دا جنون و دا جانان دا ث عجبا فلسفہ دا.